نو پدغه زیت چراغلی او کاروان ګل را سره ده کاروان شپ تاس ټول پیژنې د زړونو سردار ده کاروان شپ نو دا خوندې لا څو ځل زیات کم تاسو به زو کاروان شپ لارې تم ګوري صحیح ده صحیح ده دوستان تم سلام وای وی وای کنه د سوچګي ټول تم نه سلامونه به صلاة الله دې ارمانونه پوره کړي الله دې خولي ولري او ژوند دې خدای دې د خلا سره د مینې سره د مهرباني سره دې او بل د زغم او د منلو سره یو بل ته د درناوي د احترام سره د ژوند او د غد ژوند چې به نصیب ولري امين تاسو ته خپل برات تر دې را ژوند دي او روغ لره بس ارشاد دا سی او شو خو اند شیر به زمونږ هم څه وای اور می ولی دلو په ابو کې پایېدلو اور می ولی دلو په ابو کې پایېدلو ژوند په خپل شو یو اننګو کې مشیدلو او ټکنده غرمه وا پر لخر باڼو ولاړو ټکنده غرمه وا پر لخر باڼو ولاړو سیوره می د خدای د چاپسترګو کې لیدلو خلک پر احکتا په څه ګټه وټه سر وو خلق را حکتا په څه ګټه وټه سر وو یو سړی لا اوسم پاس په غره کې اوسېده او بل څراغ چالان د غرزول او کوهیدا بل څراغ چالان د غرزول او کوهیدا پاس خطل استورې په اسمان کې پکېدلو او باغ می حافظه او سر ګلاب او دو نرګسا چوک په پټه لکه شو په کاوره ده او دې سړی مندله یو د خیال د انځر ګل دی د سړی مندل یو د خیال دی انځر ګل دی راځي په خلوت کې غلا کړه ستا کاروان په غیږ کې د غزل خاپېرې ونیو ستا کاروان په غیږ کې د غزل خاپېرې ونیو شوخ ماشوم خوشو خو په ورو ورو راځوانېدلو شوخ ماشوم خوشو خو په ورو ورو راځوانېدلو خدای دې راته روغ لره کاروان صاحب سپین تړی هم دغلته را سره دی ګوره هغه زما فلم اخیستې شعر اورېده او خوند مې ترې واخیسته خو تیاره وسله په لاس کې وه مال چالان یې کړه چالان یې کړه داسې ملک څه پکې راغلی خو نیمه برخه د شعر مو راغله بس هم بس دی